د افغانستان ولسمشر حامد کرزي ویلي د افغانستان په پوهنتونونو او په ځانګړي توګه په طب او انجینرۍ کې د زده کړې په انګریزي او یا نورو نړیوالو ژبو ترسره شي. د دوی په ګومان دا د دې لپاره لار هواروي چې په دې برخه کې کتابونه او مواد زیاتی او افغانستان به د نړیوالو معیارونو سره برابر شي. خو ځینې په دې ګومان دي چې دا کېدای شي چې د افغانستان کورنیو ژبو ته د کمې پاملرنې سبب شي. ګران اوریدونکو، تاسو څه فکر کوئ؟ ستاسو غږ په پروګرام کې په همدې موضوع بحث کوو. تاسو غږ پروګرام ته ستړي مشي ډیر کار کې زما په فکر دی. وزیر صاحب تاثیرات علي سره، وزیر صاحب معرف سره، او د پانتون د استادانو او رسابان سره پر دې خبره کړې ده چې انجینری او طب یا په انګریزي سي یا په جرمني سي یا په دغه سوبر روزل ژبه. انګریزي بهتر ده، ول چې انګریزي جهان شمول ده، او په انګریزي کې څوک تحصیل وکي هم کتاب ورته آسان دي، هم لوستر ته آسان دي، او هم په دغه رشته کې رسیږي. ځینې نور هم د ښاغلي کرزي په څیر په دې ګمان دي چې په لوړو زده کړو په پوهنځیو کې په انګریزي یا نورو نړیوالو ژبو زده کړې مهمې دي او د دوی لپاره د تحقیق او څېړنې امکانات هم زیات دي. خو نور بیا فکر کوي چې دغه کېدای شي دې ته لاره هواره کړي چې خپلې کورنۍ ژبې د افغانستان ملي ژبې هغو ته دومره زیاته پاملرنه ونه شي. په هر صورت په همدې موضوع باندې بحث کوو. ګران اوریدونکو، غواړو ستاسو نظر هم واورو او غواړم چې دا راته ووایئ چې د پوهنتونونو لپاره په انګریزي ژبه د مضامینو زده کړه کومې ګټې او تاوانونه لري. میلمه راسره د لندن د نورثویک پارک په روغتون کې ډاکټر پوهندوی غفور رحیم دی. دوی په برتانیا کې د ډاکټرانو د ټولنې غړي هم دي. خو لومړی راځئ د دغې موضوع د نورو روښانتیا لپاره د پوهنې وزارت مرستیال آصف ننګ څرګندونې واورو. تقریبا شپېته کاله کېږي د پوهنتون د سیستم په افغانستان کې لا ډېر تر دې نه، خو دا سیستم لا تر اوسه پورې د دې نه ډاکټر نه انجینر نه تکنیشن او نه هم بل کوم بل رشتې کې متخصص په نړیوال مارکیټونو کې کار پیدا کړی ده، او ډېر کم به یې ندرتن به یو څوک پیدا شي. دلیل یې یو دا و چې دوی نړیواله ژبه یو مهمه ژبه ده نه ده زده. هغه څه چې فرانسوي زده وه، که فرانسوي کې طب لوستی ده لوستی وای نو ده په فرانسوي کې کار پیدا کولی شوی، خو دوی په طب پوهېږي اما په فرانسوي نه پوهېږي، یا برعکس په فرانسوي پوهېږي خو په طب نه پوهېږي. دا مشکل نه شي حل کولی. نو موږ وایو چې د نړۍ له سترو ژبو سره چې په هغې کې ریفرنس ډېر ده، مراجع ډېر دي، علوم ډېر دي پکې، اختراعات او اپډیټ معلومات نوي تازه معلوماتونه ډېر دي پکې، موږ کولی شو چې دا زموږ زوړ طب که په همدې سیستم روان وي. او ژبه مهمه دا نه ده چې صرف په پښتو ده یا په دري ده، بلکې مهمه دا ده چې سیستم هم زوړ ده، د کریکولم یا نصاب هم زوړ ده. له دې تر څنګ موږ د نورو هېوادو تجربې ته په پام سره لکه پاکستان، هندوستان، نایجیریا، کیوبا، داسې کوریا یا دغه هېوادونه چې جنګونه تېر شوي دي پرې هغې ته که وګورو، هغې هم نن په نړیوال مارکیټ کې کاریګر لري. شاید په انګلستان کې پاکستاني ډاکترانو او انجینرانو ته ښه مارکیټ پیدا وي ځکه چې دوی ژبه پوهېږي، یا هندیانو ته په امریکا کې یا په بل ځای کې. دوی زموږ سره په برابر سټیج کې ولاړ وو، اما نن تر موږ ډېر مخکې دي. او موږ ضرورت لرو لکه څنګه چې جلال الملک جمهور رئیس وویل چې نوي کاله له نړۍ نه موږ شاته یو، نو د دې لپاره چې دغه مزل هم سوی وي معنی نه لري که په پنځلس پانځیو کې د طب څلور یې په انګلیسي شي یا دوه په انګلیسي شي یا دوه په جرمني شي، خو نورې خو هم شته. یعنی انتخاب موجود ده. یو سړی به وایي زه په پښتو کې طب لولم، یو بل به وایي زه په دري کې لولم، یو بل به وایي زه په انګریزي کې لولم. مارکیټ کې باید د ټولو لپاره یعنی متناسب تعلیمات موجود وي. د افغانستان د پوهنې وزارت مرستیال آصف ننګو. ګران اوریدونکو، یادونه کوو چې د افغانستان د پوهنې په سیستم کې د اصلاحاتو یا ریفورم د راوستلو په اړه موږ بحثونه لرل، او په هغو کې دوه درې مسلې وې چې یوه د کانکور مسله وه، بله مسله دا وه چې کله چې پوهنتون ته زده کوونکي ځي د لیسې د دریو البته وروستیو ټولګیو په برخه کې باید د هغو نه ځینې ازموینې واخیستل شي او هغوی په تخصصي برخه کې وازمایل شي، او بله موضوع طبعا هغه موضوع وه چې نن هم پرې خبرې کوو او هغه دا
چې د اوریدونکو نظر څه دی چې د افغانستان په لوړو زده کړو او په ځانګړې توګه په طب او انجینرۍ کې د انګریزي ژبې تدریس یا هغه مضامین چې هلته لوستل کېږي په انګریزي ژبه کې چیرته هغوی تدریس کېږي ښوول کېږي د دې ګټو او تاوانونو ته کتنه کوو. غواړو چې ډاکټر صاحب ته وار ورکو. ډاکټر صاحب، د اوریدونکو نور غږونه هم را سره شته، دوی موږ ته خپل غږونه راستولي دي، خو ستاسو نظر هم غواړو امرم، ځکه چې تاسو هم په دې برخه کې زیاته تجربه لرئ، د خپلې تجربې نه کله څه راته وایي او نظر مو څه دی په دې اړه، ګټې ډېرې دي او که تاوانونه؟ دا خو ډېر یو مثبت قدم دی. متاسفانه چې موږ ډېر زیات وروسته پاتې یو، دا اوس چې شروع شوی ده دا هم وخت په ډېر تېر شوی دی، اما دا شروع ډېره مثبته شروع ده. په هر صورت باندې وسنی جهان چې دی د سل کاله مخکې سره ډېر زیات فرق لري. اوس جهان په ډېر سرعت باندې روان دی، ټیکنالوژي په ډېر سرعت باندې روان ده، ژبې ډېرې په سرعت باندې لویږي د ټیکنالوژي سره، او زمونږ ملي ژبې چې دي نشي کولای چې دغه نوې علمي ژبه او نوې کلمات چې دي دا ترجمه کاندي او په نوې ملي ژبه باندې وړاندې کاندي. په اوسنی حالت کې په کابل طب کې مونږ کم اصطلاحات استعمالو، هغه یا د عربي اصطلاحات دي او یا د ترکی او د فرانسوي، او اوس په کلک شانتي انګلیزي هم ګټه شوې ده. په دې اړه به د اوریدونکو نظریات وروسته واورو، ځکه چې په فیسبوک کې ما مخکې کتل اوریدونکي داسې اوریدونکي شته چې د دې نظر مخالف دي او دوی وایي چې کېدای شي که چېرته لوړې زده کړې په انګریزي شي د افغانستان ملي ژبو ته کېدای شي ګواښ پیدا شي او یا دا چې هغو ته توجه کمه شي. په دې به وروسته وغږیږو، خو راځئ چې کابل د ورشو او دلته د زینو زده کوونکو چې دوی په خپل د انجینری د پانځي او د طب د پانځي زده کوونکو دي د دوی نظر اورو. زما نوم عبید الله او د انجینری پانځي او محصل یم. ما کله چې د کرزی صاحب خبره اوریدله ډیره خوشاله سلام، او د کرزی صاحب خبره په خپل سر غوینم، ځکه چې انګلیسي د نړیوال او د ټکنالوژي او د ساينس ژبه ده، او کله چې لور ذکرو تحصیلات په انګلیسي ژبه سي نور یو زده کوونکی کولای سي یو محصل کولای سي د ښه منابع او د غني منابع څخه ګټه واخلي، او دا هم باید هیر نسی چې د انګلیسي ژبه په څنګ کې د مدرنۍ ژبه ته هم باید پاملرنه وسی. زه هم له دې خبره او دې نظر سره همغږی یم، خو لومړی باید موږ د دې ژبې د عادي کولو او د هغوی باندې د خلکو د پوهېدلو لپاره هغه له لومړي ټولګي یا دوهم درېیم سیم څخه باید شاګردانو ته وروښودل شي، زده کړه وکړي او هغوی په خبرې باندې په دې باندې خبرې وکولی شي، ځکه اکثرا موږ نن سبا کوم معلومات چې غواړو یو موضوع په اړه باندې پیدا کړو په انټرنټ او کتابخانه کې هغه عموما په انګلیسي ژبه وي، نو دوی چې کله په پوهنتون او یا په مکتب کې په انګلیسي ژبه خبرې ونه شي کوي دوی نشي کولای چې دا معلومات بیا په ترلاسه کړي. نو دې حل لپاره باید د موږ لوړ مقامات ته دا وړاندیز تر څو له لومړي ټولګي او له مکتب څخه شاګردانو ته د انګلیسي ژبې درس ورکول شي تر څو دوی په راتلونکي کې بیا وکولی شي تر څو په یو موضوع کې په ښه توګه معلومات د انګلیسي ژبې څخه راټول کړي. موږ غواړو کرزی صاحب چې کوم نظر ورکړی دی د دې په باره کې چې د ساینسي مضامین یا ساینسي پوهنځیګانې دي په انګلیس ژبه تدریس شي، نو دا ډېر ښه نظر دی. یو خو به زموږ معلومات ډېر غني شي، او بل به ضرورت پیدا نه شي چې موږ ته یو لیکوال پیدا کړو هغه موږ ته د انګلیسي ژبې نه په پښتو یا دري ژبه باندې د خپل مطلب چې کوم موږ ورته ضرورت لرو په پوهنځی کې هغه راته ترجمه کړي، نو موږ کولای شو چې هغه خپله مطالعه کړو او انګلیسي به موږ قوي شي. او دا ډېر ښه نظر دی، او دا ملي ژبه ده، بین المللي ژبه ده، نو موږ هم کوشش کوو چې دا زده کړو، نو دا به ډېر ښه شي چې په انګلیش باندې د ګاونډیو د هیوادونو ته د تجربې په برخه کې مدلته په بی بی سی کې د پاکستان لپاره د یو کارکونکو البته د یو خبريال سره له عارف شمیم سره خبرې وکړې. دوی د پاکستان د تجربې په اړه راته وویل. There is an option if you want to do it in Urdu. If you don't want to do masters in Urdu language, you can do it. تاسو ته چانس درکول کیږي که تاسو په اردو یا انګریزي ژبه د لوړو زده کړو کول غواړئ، خو په پاکستانی پوهنتونونو کې تعلیمي نصاب په انګریزي دی. تاسو کولای شئ چې په خپل ملي ژبه هم لوستل وایئ، خو په انګریزي ژبه مواد زیات دي او په اردو او نورو ملي ژبو کم دي. مصر هغه هیواد چې هلته هم دغه تجربه تر یو ځای پورې عملی شوی ده، سر لدینه چې په ټولو پوهنتونونو کې په انګریزي ژبه زده کړې نه دي، خو په ډیرو برخو کې داسې شوی دي. زمونږ همکار امان الله عمران د مصر د الازهر په پوهنتون کې زده کړې کړې دي او اوس دلته زمونږ سره همکار دي. له دوی نه مې د دوی تجربه البته په عربي نړۍ او په ځانګړې توګه په مصر کې د لوړو زده کړو د بهیر په اړه وپوښتل.
مصر په عربي نړۍ کې تر ټولو ګڼ نفوسه هیواد دی او تر ټولو زیات پوهنتونونه هم په همدغه هیواد کې دي. په خپله پلازمینه قاهره کې درې مهم او ستر پوهنتونونه دي: الازهر، قاهره او عین شمس پوهنتونونه. په دغو ټولو پوهنتونونو کې په مصر کې د طب او دغه راز انجینرۍ پوهنځیو کې په انګریزي ژبه زده کړه کوي. په عربي نړۍ کې له سوریه پرته چې یوازینی هیواد دی، یا یوازینی هیواد بلل کېږي چې هلته په عربي ژبه په طب او انجینرۍ کې زده کړه کوي، یعنی عربي، انګریزي ژبه یا بهرنۍ ژبه چې کوم معلومات یې هغه په عربي اړول شوي دي او په دغه سوریه کې په عربي ژبه باندې زده کړه کوي، یوازینی هیواد بلل کېږي. په نور عربي نړۍ کې تر ډېره پورې په طب او انجینرۍ پوهنځیو کې یا تعلیمی د زده کړو ادارو کې په انګریزي ژبه زده کړه کوي. دلیل هم تر دې تر ډېره پورې دا بلل کېږي چې دا چې پوهنه په بهرنۍ ژبه په انګریزي ژبه باندې پرمختګونه پکې راځي، نوي نوي پوهنه پکې راځي، معلومات پکې راځي، له دې امله دوی په خپلو پوهنتونونو کې د طب او انجینرۍ زده کړې په انګریزي ژبه کړې دي چې دوی خپل زده کوونکي د اوسني عصر او زمانه سره د زده کړو سره سم کړي او معلومات نوي معلومات نه دوی تل خبر وي او له دوی سره وي. ډاکټر صاحب، موږ د نورو هیوادونو تجربو ته اشاره وکړه، خو افغانستان د نورو هیوادو سره نشي پرتله کېدی. دلیل یې دا دی چې افغانستان کې جګړې وي، افغانستان وروسته پاتې دی په هر ډول. کچیر موږ دغه سیستم په افغانستان کې عملی کوو، زما هدف دا دی کچیر ته د پوهنې وزارت، البته دغه سیمینار چې په افغانستان کې د پوهنې د اصلاحاتو په اړه خبرې کړي، د افغانستان د پوهنې د وزارت د لوړو زده کړو او د کار د ټولنیز چارو د وزارت په ابتکار جوړ شوی و. زما پوښتنه دا ده چې آیا افغانستان اوس دې ته چمتو دی چې په لوړو زده کړو، مثلا په انګریزي ژبه وګوشي، په طب او پوهنتون کې دومره استادان شته چې دوی په انګریزي ژبه زده کړه وکړي، او زده کوونکي به وکولی شي چې دغه بهیر وڅاري او تعقیب کړي؟ عمده مسله دا ده چې په افغانستان کې دا زده کړې باید په انګریزي ژبه باندې شروع شي. دا په اوسني حالت کې به ځینې مشکلات موجود دي، اما د دې لپاره چې مشکلات موجود دي او موږ دا کار پریدو او نه شروع کوو، دا لکه څنګه چې موږ مخکې کلونو کې دا خپل تبابات وروسته غورځولې ده، دا به موږ نور هم وروسته وغورځي. اوس په افغانستان کې زمينه زیاته مساعده ده. تاسو نوي ځوانان افغانستان کې وګورئ، زیات نوي ځوانان چې دي هغه د انګلیسي سره دلچسپي لري او هغه د انګلیسي سره آشنایي لري او هغه کولی شي انګلیسي باندې خو په کابل او په څو نورو مرکزونو کې، په لوی ولایتونو کې دا خبره وي، کورسونه دي د انګلیسي خلک وایي. خو په لری پرتو سیمو کې کچیرته یو څوک غواړي د افغانستان د یو لری ولایت نه راشي او په طب کې زده کړه وکړي، په انجینرۍ کې، اوسې شرط دا ورته یې خیده چې دوی باید انګریزي زده وي، خو انګریزي چې نه وي زده نشي تلای. هغه به د لری پرتو کلیوالو سیمو نه څومره د امکانات ولري چې انګریزي زده کړي او بیا په انتون وایي؟ ول دا لازم نه چې هغه الته په کلیوالو منځخو کې انګریزي زده کاندي. هغه با استعداد شاګردان چې کم د کلو ناراضي او د لری منځخو ناراضي او الته ورته زمينه مساعده نه ده، هغه دی او په هنتونه راولي کابل ته یا نورو د لوی خارونو ته. اول ته دی یو کال مقدماتي کورسونه ورکاندي چې دو آماده کاندي په هنتون د داخله دوه لپاره، او دغه یو کال مقدماتي کورس دو کولې شي دو آماده کاندي او دو په هنتون ته لاشي او د خپل درسونه په انګلیزي باندې ووي. دا یو کال چې مونږ د شاګرد ته ورکو شو د انګلیزي زده کاندي، د دو ټول ژوند مونږ اخلو او دا به زمونږ ملي سرمایه وسیږي په آینده کې. اما که چې دا یو کال وخت مونږ د تورن کو، د به په آینده کې یو ته په پاینده کې د فاکولټي نه فارغ اوسېږي، اما و ساحه د کار او ساحه د ریسرچ به ډیره محدود اوسېږي، دا به د دنیا سره سیالي نشي کولای. بله، ترکیه هغه هیواد دی چې له افغانستان سره په ډیرو برخو کې اړیکی لري، د افغانستان په بیارغونه او په روزنیزو برخو کې، په تعلیم کې، په زده کړه کې، حتی په افغانستان کې ډیر داسې ښوونځي شته چې د ترکیه په مرسته چلیږي، په کابل کې مثلا، او له دغې تجربې نه تیره شوې ده. اوس هم داسې ځایونه، داسې پوهنتونونه شته چې هلته پکې په ترکی ژبه، خو په ځینو نورو کې په انګریزي ژبه زده کړې کېږي، البته په لوړو زده کړو په مؤسسو کې. د بشیر احمد نامې وپوښتل چې دی په انقره پوهنتون کې زده کړې کوي، چې هلته د ترکیې تجربه څه ډول وه، او اوس دغه بهیر په لوړو زده کړو په حالت کې څه ډول دی؟ په ترکیې کې داسې یونیورسټیان چې
شته چې هغه په انګلیسي ژبه باندې درس ورکړي لکه میډل ایست ټیکنیکل یونیورسيټي لکه بوازچی دا یعنی د ترکیه یعنی د ټول نخه یعنی یونیورسيټيان دي د په عموم ډول کې د دوی د یعنی میډیم اف انستراکشن د تعلیمي ژبه د دوی ترکی دي یعنی دوی ترکیه یو اتیا ایالت لري هغه ټول کې په ترکی ژبه باندې درس ورکړي اما دوی د کوادر شته چې په ترکی ژبه باندې خدس ورکوي شي او بعض یونیورسيټيان چې شته کې پکې هغه کې په ترکی ژبه باندې درس ورکوي انګلیسي ژبه هم ورسره یو څه ګرځي یعنی او یا پیس پیس دا ترکی ژبه دا و دیش پیس دا انګلیسي ژبه دی او پکې مشته چې 50-50 دی خو په پاره ممکه هغه یونیورسيټان دي چې پاز یونیورسيټان شي وایي چې موږ په انګلیسي ژبه باندې درس ورکو ام متاسفانه هغه نه نه کې دوی په هغه لیکچر ټول په ترکی ژبه باندې دي یعنی نور په انګلیش کې دي لیکچرز په ترکی ژبه کې دي ډاکټر صاحب که خو یو څو اوریدونکو به هم راوخلو چې دوی هم دا اوس د ټلیفون په کر خرا سره دي د نړۍ د بیلابیلو هیوادونو د افغانستان او امیر خان د سویزرلند ټلیفون راته کړی دی امیر خان ستړی مشه الله دې مال شه سپین ټنه صاحب السلام علیکم استاد محترم معلومات السلام علیکم زما د فکر د نظر په افغانستان کې د داوود خان د وخت مخکې انګلیسي و او کچېره کې دوی ترجمانی ته ضرورت لري لا آلمانی لا فرانسوي دوی زده کړو کوي خو دا کې کوم فکر وکړو د انجنیرانو صاحبانو ته بیا د ترجمان ضرورت دی چې لا عربي کې لا په ترکی کې انګلیسي ته دا یو انټرنیشنل ژبه ده په دنیا کې کوم مخ زو باید د انګلیسي ته مخته دوام ورکړي د ولس مشره ممدغه اشاره وکړه د افغانستان په خو درې دن کې موږ نسل د تاریخي ممدغه یو لار د ما د امداغه پښتنه و تاسو نه ډیره مې راغله مننه کوم تاسو نظر و اوریدل شو که څه هم تاسو مخکې اشاره وکړه چې ډیر مخکې کلونه په افغانستان کې په انګریزي ژبه تدریس ورکول کېده په انجینری او طب کې ورسره دغه بهیر وزندې د اوس بیا د اختدی او غواړي چې دغه سیستم بیرته رامینځ تکړي تاسو په نظر کچېری په افغانستان کې دوی دغه زده کړې کوي الته به ګران نه چې څوک داسې انګریزي زده کړي چې بیا وکول شي په لندن کې مثلا د ډاکټر یا انجینر په توګه کار وکړي تاسو د تجربه لرئ ډاکټر اس خبره دا چې هیڅ کار به مشکلات نه دی اما زما د شخصي تجربې نه چې زه دلته رالم دومره زیات په انګلیسي باندې نه پوهېدم زه په ابتدایي سویه باندې پوهېدم او ما وکول شو چې فرتن انګلیسي زده کړم او نن په دې مملکت کې پریکټس وکړم نو که چیرته هلته ځوانان شروع کاندي فرتن اتلس کلن ځوانان یا هغه ځوانان چې غواړي چې فرتن فاکولټي طب ته لاړ شي هغه دغه ذهنیت ورسره د 14 کلن او 12 کلن نه وسیږي نو هغه که فرتن د 12 کلن یا 14 کلن نه شروع کاندي کله چې هغه راځي پوهنتون ته هغه کول شي چې آماده اوسي کې چې خپل درسونه په انګریزي باندې شروع کاندي زما تشویش د شاګردانو په مورد کې نه دی زما تشویش د استادانو په مورد کې دی ځکه چې زمونږ یو زیات تعداد استادان چې دی هغه دغه مشکل لري چې هغه تدریس نشي کولای نو په اوسنی حالت کې باید یعنی تاسو دا وایئ چې هغه پوره انګریزي نه زده چې دوی تدریس ورکړي دغه دا هم د مسله ده او په اوسنی حالت کې باید حکومت استادانو سره ډیر زیات مرسته وکړي او هغه سره کومک وکړي چې هغه انګریزي زده کړي او مخصوصا د نوي ځوانان چې هغه نوی استادان کیږي هغه د پاره زمينه مساعده کوي چې هغه انګلیسي زده کوي او د دې توانې پیدا کوي چې هغه درس ورکوي د بل خوانه زړه استادان چي دي هغه د پاره باید دومره انګلیسي ورته وخی چې هغه د سپرویژن او یا منټرینګ رول ولوبولي شي مخکې ما د فیسبوک خبره وکړه ډیرو اوریدونکو په فیسبوک باندې پښتو ته البته لاند پیغامونه را لګل دي دوی خپل نظر شریک کړي دی زمنګ سره د قدرت الله جمال په نو یو اوریدونکو وایي چې د افغانستان لپاره پښتو او دری ژبه مهم دي هغه ملي ژبه دي صرف انګلیسي ژبه شته نه دومره چې موږ دومره هر کلی ورته وکړو موږ افغانان تاریخ او تاریخ په لارو برکې انجینران او ډاکټران لرو او هغه د غټول زده کړې په پښتو کړي وي نو ولې اوس دې ته دومره اړتیا ده چې ګواکې حتمان باید په انګلیسي وشي ستاسو نظر
محمد دا چې مونږ ډاکټرانو لرو انجینرانو لرو اما زمونږ ډاکټرانو او انجینرانو په بنلی سویه باندې نه دي. مونږ باید خپل ډاکټرانو او انجینرانو سطح بنلی سویه ته ورسو. نن په زرهاو مریضان زمونږ زی پاکستان او هند او نور مجاور مملکتونو ته الته تداوی لپاره ځي. آیا په افغانستان کې ډاکټران نشته دي؟ په افغانستان کې په زرهاو ډاکټران دي اما هغه دغه ستاندرد نه لري چې د مشکلاتو سره نشته. ډاکټر صاحب چې کچیرته په افغانستان کې مثلا په لوړو زده کړو کې د طب او انجینرۍ کې خو طب ته براشو ستاسو رشته ممدا ده، فکر نه کوئ چې په دغسې حالت کې به یو ډاکټر زموږ د کلیوال سړي او یا کلیوالې مېرمنې ناروغې په ژبه نه پوهېږي، دوی به یو له بل سره په خبرو نه پوهېږي، ځکه دی به په انګریزي اخته وي او هغه به انګریزي نه زده. خبره ده چې مونږ دا نه وایو چې ګنې انګریزي دې کاملا مسلط ژبه شي او څوک چې ډاکټر کیږي هغه د پښتو او فارسی په قطعي شکل باندې هیره کاندي. مونږ پښتو او فارسی نه هیروو او کله چې یو څوک عالم کیږي اغه خپل ژبې ته ډیر زیات خدمت کولای شي نسبت اغه چاته چې اغه عالم نه وسی. خبرونه به د ننګرهار نه دی اوریدونکو په غږ وغځو. دوی د سب شوی کلیپ موږ ته پروګرام ته راسته ولای ده. سهرګل میرزا ما د ننګرهار ولایت یو تن وسیدم کایم د انجینری او د ټیکو پونځي کې د انګلیسي ژبې په اړه باندې چې باید کامل په انګلیسي ژبه په تدریس وشي په دغه اړه باندې زدم راویلی شم چې صحیح ده چې انګلیسي ژبه یوه ضروري ژبه ده او اصولا باید همداسې وشي چې د طب او د انجینرۍ په پوهنځي کې په انګلیسي ژبه باندې تدریس وشي. خو خبره دلته ده چې مونږ رسمي او ملي ژبې لرو، شاید دغه تر پوښتنې لاندې راشي چې یو رسمي ځای کې یوه رسمي او ملي ژبه چې یو ملت یې ولري او هغه پکې ونه کارول شي دا نو حتمي خبره ده چې هغه ژبه تر پوښتنې لاندې راځي. رحمن الرحیم وایي شریفي مواد لغمان پوهنتون یو تن محصل که څه هم زه د انګلیسي ژبې ښوونکی یم او په دغه څانګه کې تدریس کوم، خپله درس ورکوم، خو زه د دغه نظر سره خاص توافق نه لرم. هغه په دې وجه چې زمونږ ځینې وروڼه دي یا ځینې دوستان دي یا ځینې ولایتونه دي زمونږ چې هغه کې دغه د انګلیسي ژبې تدریس ډېر کم دی او ډېر په ټیټه کچه دی، نو که چیرې دغه تدریس په انجینرۍ او په طب پوهنځي کې په انګلیسي ژبه شي نو دغه خلک به د هغوی سره ځان عیار نه کړی شي که یو دم دغه کار وشي. نو په دغه وجه باندې زما په اند که چیرې دوی لپاره داسې پروسه تطبیق شي چې د هغوی لپاره د انګلیسي ژبې پروګرامونه جوړ شي، مخکې له دې چې هغوی پوهنتون ته ځي یو شپږ میاشتونه تر اته میاشتو داسې یو کورس ورته برابر شي چې هغوی د انګلیسي ژبې سره عیار شي. اوس به ورشو د یو اوریدونکي ټلیفون به ځواب کو. دوی د هلمند نه ټلیفون راته کړی دی او عبدالغفار رحمانی نومیږي. رحمانی صاحب مهرباني وکړئ نظر مو. السلام علیکم. تاسو ملت ته خپل سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. زما تاسو د موضوع په هکله زما خپل نظر ده دی ول چې لکه په زیاده ویل چې مونږ لکه د انجینری انګریزي ژبه مننه کو رحمانی صاحب. مننه ډاکټر صاحب کې دې شي تاسو په خبرو تبصره وکي. او یو بل اوریدونکو د عابد نور په نوم دوی هم د پاکستان د کومې برخې نه ټلیفون کړی دی. لومړی غواړم پوښتم نور صاحب له کوم ځای غږیږي را سره؟ بلې سلامونه ونې کې هلې تاسو ته تاسو درنه ملمه ته وړاندې کوم. عابد نور احمدزه د پاکستان کوهاګ نه تاسو سره بلنه کړی سر. ډېر ښه، مهرباني وکي. او نو په یم تاسو حالت لوړې زده کړې دي د غوز له سیستم نه خبر یاست؟ بلې حضور په حال د اقتصاد پوهنځي د دوام کال ماسیلې مدل ته پاکستان کې دلته خو هغه د پاکستان سټنډرډ چې دی هغه په نړیوالو معیارونو سره لکه سم دی،
خو په افغانستان کې د ملما محترم نه دا پښتن لرم چې په افغانستان کې دا کوم موجوده د لوړو زده کړو دا کوم هغه چې دی سیستم چې دی دا خو به ستاسو په نظر ډیر وخت دونه نشي ځکه چې هلته کوم استادان چې دي لیکچران چې دي هغه هم په پښتو ژبه تدریس ورکوي یا هم په دری ژبه تدریس ورکوي تر څو چې هغه استادان روزل شي او هغه محصلین چې هغه د دولسم سم څخه فارغيږي او هغه بیا په انګلیسي باندې سمبالیږي او دا د سیستم تر ازي نو په دغه سیستم خو به ډیر وخت تالته او نه لري ساسو په نظر دغه ملما کبدي اړه خپل نظر راځي ډیر مننه کوم ډاکټر صاحب کڅه هم موږ د چارواکو سره چې خبرې کړې دي موږ د دې لپاره نن پروګرام ته چارواکي راوونه غوښتل چې دا یو طرحه ده او دا سند چې نن سبا به عملي کیږي دوی هم په دې پویږي چې دا کلونه کلونه وخت نیسی خو له دې سره سره ستاسو په نظر رښتیا هم ګران خبره نه ده لکه د غوړیدون کې چې ویل نه زما زه فکر کوم چې دا به ډیره عملی خبره ای نسبت ته چې ویم چې ګرانه خبره ده ځکه چې یو خدای دې چې ما په اوسنی حالت کې خلک د ذهني لحاظ دې آماده دي چې دو په انګریزي باندې زده کړې وکاندي دوامه خبره ده چې یو زیات تعداد افغان استادان او افغان متخصصین اروپا او امریکا ته راغلي دي او زه په دې باندې مطمئن یم چې دغه متخصصین حاضر دي چې دو به تلار شي او په دغه پروسه کې ونډه واخلي او دغه پروسه کامیاب کاندي نو ما ته ډیره ګرانه نخګاری اما اورګنایزیشن یې را جوړولې چې دا څنګه دغه سیستم را جوړ کاندي او دغه کومکونه را ټول کاندي او دا پروسه مخ کې بوځي او کامیاب کاندي دا جدي توجه غواړي بلې په دې برخه کې اوریدونکو ته یادونه کوم چې چارواکي په دې باور دي چې دوی کولای شي د ځینو هیوادونو له پوهنتونونو سره اړیکې ټینګ کړي او داسې وایي استلاده دا ډاکټر صاحب تاسو هم دلی چې نه پیغام برادر هود د کنه پیغام ځینې خارونه حتی د ورور خار یا د همزولي خار په نوم یادېږي نو چارواکي هم غواړي چې په دې توګه مثلا د کابل پوهنتون د امریکا د یو پوهنتون سره د خور او ورور په صفت باندې اړیکې سره وساتي تګوراتک سره ولري مرسته سره وکړي تجربه سره شریک کړي کده شي ولاره دای یو مسله دا چې د پانتونو ترمنځ د افیلیشن کلمه ده چې انګریزي کلمه ده چې د دوه پانتونو همکاري ده او مخکې چې و فردن دنګرار پانتون چې و هغه د انډیانا یونیورسيټي سره یا د انډیانا د پانتون سره د افیلیشن دلودالته په نګار پانتون کې د انډیانا یونیورسيټي استادانو لیکچرونه ورکول او په کابل پانتون کې د لیون د فرد د پانتون سره افیلیشن دلود او دلته د لیون د فرانسې یا د لیون د پانتون استادانو راته لا غو لیکچرونه ورکول نو دا کار ډیر عملی کار دی او دا خوښه وي او موږ تجربه لرو او دا ډیر کیدونکو کار دی بله ل اوریدونکو نه غوښتي و چې دوی خپل لاند پیغامونه د ټلیفون لارې چې مخکې اوریدونکو البته خبر دي د دې لارې لاند پیغامونه راوستي زمنګ همکار په دبل استودیو کې عنایت الحق یاسینی دارا ټول کړی دي او غواړو له دوی وارو یاسینی سره اوریدونکو څه لیکي پیغامونه خو ډیر راغلي دي زب یو سور واخلم د لخوسته د اخترجان پونو باندې اوریدونکو لیکلي اخترجان منګل دا وای چې انګلیسي او نړیواله ژبه ده خو افغانستان کې آن د ماسټری او ډاکټورا په برخه کې هم په دې لړکې ستون نشته ځکه چې خلک انګلیسي نه پويږي اسماعیل ایران لیکي چې په انګریزي زده کړې خو ښه کار دی خو تاوان دا دی چې د دې په وینا دا چې پښتو ژبه اوس هم ورسته پاتې ده د دې ورسته پریکړې سره به نور تاوان هم د پښتو ژبه ته ورسیږي د مالیار پونو باندې او ریډونکې لزابل لیکلې دي چې په نارامه سیمو کې د خونځو ته زمينه برابر نه ده نو پونتون به بیا څنګه په انګلیسي ولستل شي یو تن چې نوم نه درغله انګلیسي وایي چې انګلیسي ژبه هم لکه دیموکراسي افغانستان ته وارده شوې ده چې د پټکو ناکامه شوی د افغان حکومت نه باید د دې پښتنه وشي او د دې دا مسله باید حل شي د شمس پونم باندې یو بل اوریدونکې له هلمند لیکري له سنگین څخه د وای چیز د کوونکې له دولسم وروسته خونځي پریک دی حکومت باید د هغوی په فکر کې شي او د محمد انور عمری پونم باندې یو اوریدونکې لیکري دي چې پښتو او دری رسمي ژبې دي باید په همدې ژبو امتحانونه واخیستل شي مننه کوم یاسینی صاحب او اوریدونکو هم مننه کوم چې دوی د غلند پیغامونه موږ ته راستولې دي وربشو خوست او یو اوریدونکو خپل سب شوی پیغام د ویډیو لاله راستولای دي زمانو وزیر شاه د خوست ولایت اوسیدونکو زمان نظر ده زده چې ټیب او انجینری باید د افغانستان په ملي ژبه چې هغه پښتو ژبه ده په پښتو ویل شي ځکه پښتو ډیره وسی ژبه ده ټول ژبه کې وسی ده او موږ وکړو د دې لپاره به وکولای شو چې پښتو ژبه ته خدمت وکړای شو ما خپل شخصي نظر ده چې په پښتو ویل شي
زمانو محمد رسول د خوست ولایت اوسیدونکی زما په فکر دا ډیره ښه خبره ده چې انجینری او طب په انګلیسي ژبه شي. دا ځکه چې د پښتنو لپاره هسې هم په لوړو زده کړو کې دویمه ژبه وه، د پښتنو لپاره څه مشکل نشته. او بله خبره دا چې په پښتو یا دری ژبه کې د طب او انجینری په برخه کې معلومات نشته. زمون ګاونډي هیوادونه ټول په انګلیسي کتابونه چاپ کوي، په انګلیسي تدریس ورکوي. په ایران کې هم په انګلیسي تدریس ورکول کیږي او په پاکستان کې هم په انګلیسي تدریس ورکول کیږي. زما په نظر دا به ډیره ښه شي او دا څنګه چې په دې برخه کې به موږ هم د نورو ګاونډیانو سره سیال شو. او یو څو اوریدونکو په فیسبوک کې چې خورا زیاتې زه د ټولو نمونه نشم اخیستی، مننه ترې کوم. او د دوه نمونه یادوم چې څه راته لیکلي دي. عطاءالله فضلي لیکلي دي چې دا ډېر ښه اقدام دی ځکه مهم معلومات په انګلیسي ژبه دي او ډېره ګټه به ورسوي زده کوونکو محصلینو ته. بل اوریدونکی مو اسدالله ترین له غزنی نه دی، دی د غزنی له پوهنتون راته لیکي چې دا یو ضرور کار دی، خو زما په اند یوازې طب او انجینیري نه بلکې ټول خصوصا د کمپیوټر ساینس پوهنځي ډیپارټمنټونه باید په انګلیسي ژبه شي. او یو بل اوریدونکی راته لیکي چې دا خو ښه ده چې نورې ژبې زده کیږي خصوصا انګریزي ژبه، خو تر ټولو مهمه دا ده چې خپله ژبه هیره نه کړو. ډاکټر صاحب دا فکر کوم د الفت د خدای بخلي الفت یو شعر هم همداسې و چې پردی ژبه زده کول کلوی کمال دی، خپل ژبه هیرول به کمالی ده. تاسو سره دا اندېښنه نشته چې کیدای شي دغسې یوه ستونزه بیا رامنځته شي چې موږ د خپلې ژبې ته شا کړو؟ اساسی خبره دا ده چې که غواړو چې موږ خپل ژبه ژبه کړو نو باید موږ خپل ژبه لوی کړو. او کله چې غواړو چې خپل ژبه لوی کړو موږ باید علم زده کړو. او چې علم زده کړو باید موږ د دنیا د موادونه کوم چې علمي مواد دغه نه استفاده وکړو. موږ نشو کولای چې پښتو او فارسی باندې دغه علمي مواد نه استفاده وکړو. موږ باید انګریزي زده کړو چې دغه علمي مواد نه استفاده وکړو. او دغه د برکت کلم چې موږ علم زده کړو نو عالم کولای شي چې ژبه لوی کاندي. چې علم ونه لري موږ به څنګه خپل ژبه ته خدمت وکړو؟ راځي چې اول اوریدونکو مخکې وویل دا خبره دوی وکړه او یو د اسدالله ترین په نوم اوریدونکو مخکې ما درته وویل دوی هم اشاره کړې و. د دوی نظر دا دی چې موږ خپل ژبه دغه څه کچې ته ورسو چې په غیبه باندې په ټکنیک او کمپیوټر او په ساينس کې موږ وکولای شو لاسرسي ولرو ورننه وزو زده کړو. نو په دې کې څه بدیده؟ په دې کې هیڅ بدی نشته، اما دا د امکاناتو وتل خبره ده. په دنیا کې نن ټکنالوژي په دومره سرعت باندې مخکې روانه ده چې موږ هاته د 50 کالو مخکې د ټکنالوژي چې موجوده ده دغه لپاره کلمات او نمونه نه لرو. زه داسې فکر کوم چې موږ ځان نه باید ترجمانان جوړ نه کړو، موږ ځان نه باید عالمان جوړ کړو. مننه کوم ډاکټر صاحب. ګران اوریدونکو ستاسو غږ خبرونه هم دومره وه. موضوع په افغانستان کې البته د لوړو زده کړو په مؤسسو یا طب او انجینرۍ کې په انګریزي ژبه د تدریس موضوع و چې د اوریدونکو نظریات مو واوریدل. او میلمه په لندن کې د نورثویک پارک په روغتون کې ډاکټر وهندوی غفور رحیم و. ډاکټر صاحب ستاسو نه هم مننه کوو او په همدې ځای لا اوریدونکو سره مخکه کوو. روغ اوسئ.